دا ځوانان په لایبرری نه بلکې په یو نایيخانه کې کتاب لولي. د پېښور یونیورسټي روډ فیضان خان په خپل نایيخانه کې د خپل وار انتظار کوونکو لپاره لایبرری جوړه کړې ده چې مقصد یې د کتاب لوستلو دود ته وده ورکول دي. خلک راځي نو د انتظار نه خده چې هغوی کتاب ولولي، په علم کې اضافه وشي، او چې دلته کتاب ولولي نو د نور لوست شوق یې هم پیدا شي. ځینې خو پکې داسې هم دي چې دلته کوم کتاب وګوري نو بیا هغه کتاب ځان ته زده کوونکي د نایيخانې ته ډېر په شوق ورځي. وايي چې د ښکلا او صفایي ترڅنګ علمي ګټه هم ترلاسه کوي. نور هغه ته نایيخانو ته لاړ شي نو هلته هغه دی چې زیات تر ټیپ لګېدلی په تیز آواز یا داسې خبرې ډېرې کېږي نو نمبر ته سړی ډېر زیات بور کېږي. دلته د کتابونه پراته دي نو که راشي ستا که نیمه ګینټو لګي هر څومره وخت لګي نو چې کتاب ګوري سړی نه تنګېږي. دا فیضان په وینا هغه غواړي چې دغه لایبرری ته نور هم وده ورکړي. ډیرو خلکو زما دا ګام ستایل دی. ټولنه چې څومره وده کوي زموږ لپاره ښه ده. د کتاب په لوستو سره د خلکو په اخلاقو او خوی کې ښه بدلون راځي او لوستې خلک موږ سره په ښه ډول خبرې دا څېړنو تر مخه د انټرنیټ راتلو د سوشل میډیا د عام کېدو سره د کتابونو لوست کم شوی دی. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، پېښور.